دا به وایي چې کاشکې چې زما هغه نورې دعاګانې هم نه وې قبولې شوې، چې کومې قبولې شوې چې هغه هم نه وې قبولې شوې، هغه هم د آخرت اکاونټ کې پرتې وې. الله رب العالمین ما ته څومره ښایسته بدله راکړله. او بل دا چې دعا ضایع کېږي نه، ته دا یقین کوه. بل لږه دعا وغواړو بیا بند شو، وایي مړه بس ډېرې دعاګانې وکړو بس نه قبلېږي، نه امیده شو، نه دا به نه کوې. زموږ په الله باندې قرض نه دی، او نه الله رب العالمین زما او ستا د خبرو پابند دی چې بس موږ به ورته وایو چې په 2 ورځو کې به یې قبلې. نه، موږ تعدي کوو. انسان عجول دی او الله حکیم دی. الله رب العالمین چې فیصله صادروي په حکمت یې صادروي، او موږ د هغې نه نه یو خبر. لکه د دې علما مثال داسې ورکوي چې الله رب العالمین کله کله ستا دعا قبلوي، خو هغې کې په دې اوس وخت کې قبلېدو کې تا دپاره خیر نه وي، نو داسې یو 10 کاله پس به یې دله قبوله کړي، 15 کاله پس به قبوله شي، کله به کې 20 کاله ولګېږي. اگر چې موږ کمزور یو، الله رب العالمین دومره صبر موږ کې نشته دی، دومره دغه نه کوي، زر یې قبلوي انشاءالله. خو دا ده چې دې کې د الله رب العالمین حکمت وي. د دې مثال داسې دی لکه یو بچی دی او پلار ته وایي چې مالا موټر والا، پلار یې مالداره دی او د ګاډي او د موټر وسیم کېږي، خو چې پلار دی بچي ته ګوري تجربه شته دی نه، هلک دی قمقل دی، گاډی وران چلی، سبا به خلک والي مړ کړي، به ځان به مړ کړی. نو د پلار په زړه کې دا مینه شته چې دله گاډی واخلي، خو د پلار په ذهن کې دا سوچ دی چې دا زما زوی به یو 10 کاله پس داسې شي چې د ده ذهن به لږ صحیح وي، عقل به پخته شي، تجربه کار به شي، سنجیده به شي. اوس ورله اخیستل نه دي پکار. نو هغه ته وایي چې لږ صبر وکړه بچیه، زه به درله واخلم، ګاډی به درله واخلم، خو لږ صبر وکړه، اوس یې درله نه اخلم. اوس که دا بچی دی او قمقلي، هغه وایي چې دا وګوره زما پلار زما خبره نه مني. د دې نور خلکو پلاران د هغوی خبره مني او زما پلار زما خبره نه مني. لکه چې دې پلار ته زما دا درخواست هسې فضول ښکاره شو او د زما دې خبرې ته توجه ونه کړه، حالانکې د هغه پوره توجه ده، خو د ده د عقل پوښتنه دی، د ده خپل عقل ناقص دی، دی په خپله په دې حکمت اوس نه پوهېږي چې په کوم حکمت یې پلار پوهېږي. داسې یو مثال دی د پوهې دپاره. چې کله دی هغه عمر ته ورسي، بیا په خپله ورله پلار ګاډي ته هم کښېني، چابي هم ورله ورکړي، بلکې د ګاډي په ځای ورله کارخانه هم ورته وسپاري او کاروبار هم ورته وسپاري. دی بیا وروسته سوچ کوي چې هلکه یو وخت کې ما د پلار نه صرف ګاډی غوښتې او نه یې راکړی، او نن یې ما ته د کروڑونو روپو کاروبار راوسپارل، کارخانې هم راوسپارله، دکان او دا مزدوران او ټول دې خیال ساته. دی بیا وروسته په دې پوهېږي چې او دا خو زما د پلار دا کوم ما فیصله کړې وه دا صحیح وه زما په حق کې. رب العالمین حکیم ذات دی. کله کله الله رب العالمین نغده دعا قبلوي، کله کله داسې وي چې زمونږ کیفیت ته الله ګوري، که دا دعا زر قبوله شي زمونږ پکې خیر نه وي. الله رب العالمین حکمت یې په دې کې موږ داسې کړېږو او هغه سره رابطه هم نه ماتوو، بار بار زاریګانې او دا خوله ورانه کړي، او الله ته دا خوله ورانول دا ورته ډېر خوښ دی د دې بنده، چې موږ بندګانو ته خوله ورانه نه کړو بلکې الله ته یې ورانه کړو. او بیا الله رب العالمین موږ له هغه نعمت هم راکړي، بلکې د هغې نه بیا ډېر هم راکړي. ډېر داسې ملګري دي ما ته معلوم دي چې هغوی به دا فریاد کوو یاره زموږ علاقه کې زموږ مسجد نشته دی، زه فارغه شوی یم، علم مې وکړلو، مسجد مې نشته، امامتي مې نشته، خطابت مې نشته، درس مې نشته، او دا به څه کېږي. خو چې کله الله رب العالمین سره رابطه برقراره ساتلې ده، الله رب العالمین وله لوی لوی جامعات ورکړه، مدرسه یوازې جومات یوازې ورنکړه، مسجد یې ورکړو، مدرسې یې ورکړه، او شاګردان یې ورکړو، مدرسین یې ورله ورکړه، او پوره یو غټ ترتیب یې ورله روان کړی. دا د الله رب العالمین ذات چې دی زما محترم ورونو، موږ به هغه پورې نښلو او هغه نه به غواړو په الحاح او په زارۍ سره دا دعاګانې. کله کله داسې چې الله رب العالمین دا دعا قبوله نه کړي په دنیا کې، آخرت ته وساتي، بل اکاونټ کې دا جمع شي، چې دا اکاونټ ډېر مزیدار دی د دنیا د دې نعمت نه، چې کم تا په دنیا کې څه غوښتي وو د هغې په ځای باندې هغه آخرت کې چې الله د دغه دعا په بدل کې څه درکوي هغه ډېر غوره وي. دې وجې نه کوم بنده چې دعا یې د دنیا کې غوښتي وي او قبوله شوي نه وي، الله رب العالمین کوم نعمت هلته ورکوي په آخرت کې، او دی هغه ویني، ځکه خو همیشه دی خو ختمیږي نه، دلته که نعمت میلاو هم شي دعا قبوله شي، سبا ته زه مړ کېږم او دا نعمت پاتې دی، د 2-3 ورځو نعمت دی، بیا به پاتې بل چاته، او د آخرت هغه بل هېچ چاته نه ورکول کېږي، ستا دی او دی همداسې به یې خالدین فیها ابدا، همیشه به پکې او همیشه به یې، خو بیخي نه ختمیږي. نو دا بنده به وایي چې کاشکې چې زما هغه نورې دعاګانې هم نه وې قبولې شوې، چې کومې قبولې شوې چې هغه هم نه وې قبولې شوې، هغه هم د آخرت اکاونټ کې پرتې وې. الله رب العالمین ما ته څومره ښایسته بدله راکړله، څومره ښکلې بدله یې راکړه. دعا زما محترم ورونو، دعا الله ته زاري، دا عادت موږ له جوړول پکار دی.